For more video, do subscribe Khan Tutorial. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د شپږم کلاس جنرال ساينس دی یونټ نمبر 2 ریپروډکشن ان پلانټ مونږ شروع کړو. په دې کې مونږ یو ویډیو ریکارډ کړی ده. پای کې مونږ د ریپروډکشن ډیفینیشن کړی دی او د ریپروډکشن دوه ټایپس مونږ سټډي کړو. یو مونږ سیکشوال ریپروډکشن کړو چې پای کې پیرنټس انوالو وي او بل مونږ اسیکشوال ریپروډکشن سټډي کړو چې پای کې پیرنټس انوالو نه وي. اوس د دې اسیکشوال ریپروډکشن مزید نور ټایپس دي، دا به مونږ سټډي کوو. اسیکشوال زمونږ سره په دوه طریقو باندې کیږي، یو نیچرل دی یو ارټیفیشل دی. نیچرل پروپیګیشن کې زمونږ سره بډینګ، بلبس، ټیوبر، رنر راځي او په ارټیفیشل ویجیټیټیو پروپیګیشن کې زمونږ سره کټینګ، لیئرینګ، ګرافټینګ راځي. د نیچرل پروپیګیشن د ټاپک د شروع کولو نه مخکې پیله مونږ برډز زده کوو. تاسو به الو لیدلی وي په الو باندې دغه شانتې وړې وړې دانې وي، دغې دانو ته برډز وي او چې کله بیا مونږ د الو وکرو نو دغې برډز نه بیا نوې بوټي جوړیږي. A bird is small swollen. دا برډز چې دی دا داسې ورکوټې غوندې کې دانه وي چې راپړسېدلې وي. That can grow into new branches and leaves او دغې نه بیا نور شاخونه او پاڼې جوړیږي. In vegetative propagation چې کله vegetative propagation کیږي root and shoot grow from buds. د دغې برډز نه بیا امجرړې جوړیږي او امتې بیا تنه جوړیږي. نیو پلانټ آر پام فرام برډز مطلب دا چې نوې بوټی چې جوړیږي نو هغه د دې برډز نه جوړیږي. په نیچرل پروپیګیشن کې زموږ سره اول راځي بډینګ. بډینګ دا زموږ سره یو خاص قسم بوټي وي چې د هغې د پاڼو په دې غاړو باندې دغه شانتې ورکوټې ورکوټې برډز وي او چې کله مونږ د پاڼې څه حصه د دغې بډ سره وکرو دغې نه بیا نوې بوټی جوړ شي. بډینګ جوسی لیف پلانټ دا یو خاص قسم بوټی دی، جوسی لیف ورته وایي. لایک ایر پلانټ دا د ایر پلانټ په شانتې وي. دا ایر پلانټ دا نوم یې ولې ځکه ورکړی دی چې تاسو به لیدلي وي اکثر بوټي چې دي هغوی خپل خوراک دا د ځمکې نه حاصلوي، خو دا ایر پلانټ داسې بوټی دی چې دا خپل زیات تر خوراک چې دی هغه د هوا نه حاصلوي، په دې وجه باندې ته ایر پلانټ وایي. نو جوسی لیف plants like air plant have birds at the margins of their leaves. margins of their leaves مطلب دا دی چې د دې پاڼو په دې غاړو باندې په دې کې واړه واړه birds وي. each bird develop into a new plant. د دغې هر یو bird نه بیا نوې بوټي جوړیږي چې کله موږ دا وکړو د دې هر یو bird نه بیا نوې بوټي جوړ شي. ایر پلانټ is also called زخمي حیات. د ایر پلانټ ته مونږه زخمي حیات هم وي. دا ورته په دې وجه باندې وي چې کله د یو انسان لاس یا خپا یا بل څه ځای زخمي شي کټ شي او مونږ پې دا زخمي حیات دا پاڼه ولګو نو دغه ځای بیا ټیک شي، دا زخم یې جوړیږي. د زخم د ټیک کېدو د وجې نه دې ته مونږه زخمي حیات وي. په نیچرل پروپیګیشن کې زموږ سره په دویم نمبر باندې دی بلب. په بلب کې زموږ سره پیاز راځي. تاسو د پیاز د شکل ته وګورئ نو دا د بلب په شانتې دی. دا پیاز چې دا یو قسم له سټیم دی او په دې کې بیا دلته برډز راخیږي. تاسو چې په المارۍ کې په دې په شکال کې یا داسې د خاص موسمي چې کوم د پیاز د راختو موسمي او مونږ دا پیاز په المارۍ کیدو او په هغه موسم کې لږ لونوالي وي نمي وي نو په دې پیاز کې بیا داسې برډز راوخیږي، هغه څانګې غونډه کې پکې راوخیږي، پاڼې پکې راښکاره شي. A bulb is a type of an underground stem. دا بلب چې دی دا په اصل کې تنه ده چې دا په ځمکه کې دننه وي. underground stem په ځمکه کې دننه یوه تنه وي with thick چې دا موټه وي، ډبله وي، fleshy leaves او دا په پاڼو باندې مشتمله وي، قولې قولې وي. that store food او په دې کې خوراک سټور کیږي. مونږ چې کله په اوړي کې سلاد د دې پیازو نه جوړو دا پیاز مونږ د خوراک په طور باندې استعمالو نو په دغې پاڼو کې خوراک سټور کیږي. It produces smaller birds. د دې پیاز نه بیا واړه واړه birds راوځي، پاڼې ترې راوځي. لکه اوس پر ایگزامپل زموږ سره دا یو پیاز دی، په دې کې یو پاڼه دا ده او یو پاڼه دا ده، دا دوه پاڼې پکې راوتې دي. نو دا ځان له یو birds دی او دا ځان له یو birds دی. اوس چې کله مونږ دا پیاز داسې په منځ باندې نیم کړو نو دا birds چې دی نه به ځان له بوټی جوړ شي، دی نه به ځان له بوټی جوړ شي. which grow into new plant او دغې birds نه بیا نوې بوټی جوړیږي. په نیچرل پروپیګیشن کې زموږ سره په دریم نمبر باندې دی ټیوبر. په ټیوبر کې زموږ سره الو راځي. دا الو چې دی دام ا ټایپ اف سټیم دی، دام یو تنه ده خو دا پړسېدلې وي. It is a swollen underground stem.
دا یو غټ شوی پړسېدلې تنه وي چې په ځمکه کې دننه وي. دا هم انډرګراوند سټیم دی، په ځمکه کې دننه وي. ایچ بټ کین بی کټ اینډ پلانټډ ټو ګرو انټو ا نیو پلانټ. بیا په دې الو باندې د پاسه ورکوټې ورکوټې سترګې وي، چې ورکوټې ورکوټې دانې غوندې کې وي، سترګې پې وي. دقه یوه دانه یا یوه سترګه چې ده دا یو بډ دی، دا ځان له یو بډ دی، دا ځان له بډ دی. اوس کو پرس که مونږ دا بډ او د دې الو دا حصه دا په ځمکه کې وکرو، د دې نه بیا نوې بوټي جوړیږي. دا زموږ سره پوټیټو ټیوبر دی. په نیچرل پروپیګیشن کې څلورم نمبر زموږ سره دی رنر. رنر چې دی دا یو داسې طریقه ده چې په دې کې د بوټي نه یو څانګه چې ده هغه د ځمکې سره یو شانتې رسې روانه شي، او هغه چې په دې ځمکه باندې ډېر ټیم تیر کړي، نو بیا په کوم ځای کې چې دا د ځمکې سره ټچ شوي وي، نو هلته دا جړلې وباسي. چې کله جړلې وباسي، نو د دغې ځای کې بیا دا نوي بوټي د دې نه جوړ شي، او بیا دا رنر چې دی دا د دې غټ بوټي نه کټ شي. رنر ا پلانټ سټیم دیټ ګرو along the ground. رنر چې دی دا د بوټي یوه تنه ده چې هغه د ځمکې سره یو شانتې غټیږي، د ځمکې سره یو شانتې روانه وي. New strawberry plant grow from the buds along the runner of the parent strawberry plant. دا strawberry دا څونه بوټي چې دي دا د رنر د وجې نه غټیږي، پیدا کیږي. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو strawberry ده، اور دې نه دا یو رنر ووتو، د ځمکې سره یو شانتې شو. اوس په دې ځای کې د سم ډېر ټایم تېر کړو، دلته به دا جړلې وباسي. چې کله دا جړلې وباسي، نو په دغه ځای کې دا نوې بوټي کې منتقل شي، دې نوې بوټي جوړ شي، نو بیا دا رنر چې دا کټ شي. نو چې د دې کم بوټي نه دا څانګه وتې وي، دې ته مونږ پیرنټ پلانټ وایي یا مدر پلانټ ورته وایي، پیرنټ پلانټ او یا ورته مدر پلانټ وایي، او دې ته مونږ ډاټر پلانټ وایي. دا زموږ سره رنر. بیا زموږ سره د asexual reproduction کې دویم ټایپس چې دی هغه artificial vegetative propagation دی. artificial vegetative propagation کې human action چې دی دا پکار وي، یعنی دا به د انسان په وجه باندې کیږي. artificial vegetative propagation required human action. په دې کې به د انسان دخل وي، لکه دا به د انسان په وجه باندې کیږي. په دې کې زموږ سره اولنی دی کټینګ. کټینګ یو داسې طریقه ده چې مونږ د یو بوټي نه یوه څانګه کټ کړو او هغه په بل ځای کې وکرو او هغه بیا راوخیږي، نو دې ته مونږ کټینګ وایي. فار ایگزامپل زموږ سره ګلاب دی، د هغې نه مونږ یوه څانګه کټ کړله، هغه مونږ په بل ځای کې وکرله او د هغې نه بیا نوی بوټی جوړ شو، نو دې پروسس ته کټینګ وایي. A stem cutting from a rose plant will grow roots and form a new plant. کله چې مونږ د ګلاب د بوټي نه یو تنه کټ کو، یو ورکوټه غونته کې خاښ ته کټ کو، قلم ته کټ کو، او هغه بیا مونږ په بل ځای کې وکرو، د هغې نه جړ یو نوی بوټی جوړ شي، دې پروسس ته کټینګ وایي. روټ اینډ لیف کټینګ کین آلسو بی ګرون. د دغې کټینګ نه، د دغې څانګې نه چې کله دا مونږ وکرو، د دې نه بیا جړ هم راوځي او پاڼې ته هم راوځي. په artificial propagation کې زموږ سره دویم ټایپ دی لیرینګ. لیرینګ دا یو داسې طریقه ده چې فار ایگزامپل زموږ سره دا یو بوټی دی او د دې دا څانګه داسې وتې ده، ټیک شو. اوس دا څانګه چې کله د دې بوټي نه وځي، نو دا مونږ دلته د سسیز نه غیر چاپېره تاو راتاو کړو، تاو راتاو یې کړو، دې د پاسه بیا لږه غونته کې خاوره واچو، چې کله دې نه نوی بوټی جوړ شي، نو بیا ترې مونږ دا څانګه چې دا کټ کړو. when a branch of shrub touches the ground. کله چې د شرب د بوټو یو خاښ چې دی هغه د ګراوند سره ټچ شي، د ځمکې سره ټچ شي، it produces roots and form a new plant. نو دا جړلې پیدا کړي، جړلې راوباسي او دغې نه نوی بوټی جوړ شي. layering can be done by bending a branches. layering مونږ په داسې طریقه باندې کوو چې کله د یو بوټي نه څانګه داسې لرې لاړه شي، نو دا بیا مونږ هلته تاو راتاو کړو. removing a ring of bark. او دغه بارک چې دا کم مونږ چې دا رنګ جوړ کړی دی د څانګې ده، دا مونږ کټ کړو. and covering it with soil. او دا بیا مونږ په خاوره باندې پټ کړو. لکه فار ایگزامپل دا یو بوټی دی، د دې نه دا څانګه داسې ووته، دلته بیا مونږ تاو راتاو کړو، دې د پاسه به لږه خاوره واچو، دې نه به نوی بوټی جوړ شي، بیا به ترې مونږ دا څانګه کټ کړو. دې پروسس ته وایي لیرینګ. په artificial vegetative propagation کې زموږ سره په دریم نمبر باندې دی ګرافټینګ.
ګرافټینګ ته په اردو کې قلمکاري وي، په پښتو کې ته مونږ قلم لګول وي. دا قلم لګول چې دی دا مونږ د 2 مقصدونو دپاره کوو. فار ایگزامپل زموږ سره په کور کې د میوې یو بوټی دی، هغه یا میوه صحیح نه کوي یا د هغې دا میوه چې دا بیکاره وي. نو موږ داسې چل وکړو چې مونږ یو صحیح میوه والا بوټي وګورو چې هغه ښایسته میوه هم کوي، ډېر هم کوي او مزېدار هم وي. د هغې بوټي نه مونږ یو قلم راوړو، هغه مونږ په دې خپل بوټي کې ولګو، بس دا هم بیا ښایسته ښایسته میوې شروع کړي. نو دې پروسس ته ګرافټینګ وایي. ګرافټینګ از ا ټیکنیک، دا یو داسې طریقه ده of combining 2 plants. په دې کې مونږ 2 بوټي یوځای کوو. د ګرافټینګ دا پروسس چې دی که نه، په دې کې 2 حصې وي. یو حصې ته یې مونږ ساین وي. دا ساین قلم ته وي چې کوم مونږ دا ښایسته بوټي نه را کټ کړي وي. او بل په دې کې زموږ سره دی روټ سټک. روټ سټک هغې بوټي ته وایي چې کوم کې مونږ قلم لګو. It uses the roots and the bottom portion of one plant called root stock. په دې کې د لاندینۍ حصه دا د یو بوټي وي، دې ته مونږ روټ سټک وایي. And attach it the shoot یعنی sign from the top portion of another plant. او په دې کې دا قلم مونږ د بل بوټي لګو. نو دا لاندینۍ حصه چې دا د یو بوټي وي، دې ته مونږ روټ سټک وایي، او دا قلم چې دا د بل بوټي وي، دې ته مونږ ساین وایي. Grafting is done for many fruit trees. دا grafting دا پروسس چې دی دا مونږ د میوو د بوټو دپاره کوو. کله چې زمونږ سره مختلفې میوې خوبانی ده، نیمبو دی، مالټه ده، بیره ده، امرود دی، د دې دا ذایقه مزیدار نه وي یا صحیح میوه نه کوي، نو بیا مونږ په دغه کې قلم لګو چې د دې دا پیداوار هم سیوا شي او ذایقه مزیدار شي. نو دا زمونږ سره ګرافټینګ. مونږ asexual reproduction او د هغې ټایپ سټډي کړل. امید لرم چې تاسو به دا زده کړي وي. د دغه شانتې ویډیو د کتو دپاره زما چینل سبسکرایب کړئ. کو زما دا ویډیو خوښه شوي وي نو دا لایک کړئ، د خپل ملګرو سره شیر کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او باد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.